بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. زم ستاسو ورور ستاسو مرګری فرحات رضا. یو دن یو خپرونه زه ستاسو سره ملګری شوم. تاسو نه یو پیغام پرېږدم. بېګا شپې ده چې کومه دی دوه رکاته نه پلوږئ او چا چې سبق وی دی سورت یاسین ختم هم کوئ. هغه ځکه چې پاکستان کې د بارانونو لړۍ شروع شوې ده او ډېر خلک د دغه وجې وفات شوي دي. نو د هغو دپاره پکې د مخبرت دپاره دوام وکئ. دا ویډیو چې څوک ګورئ هر کس یې تاسو شیر هم کوئ چې ټول نه زیات نه زیات خلک یې وګورئ. دا ویډیو ډېر راسته پړی پېزه ستاسو سره خبرې کوم. ویډیو تاسو وکتله او چونکې بېګا ده تاسو دوه دوه رکاتونه په نامه کوئ. چاپټر سورت یاسین ختم کړی د قرآن ختم کړی د هغه بېګا ده ختم هم کوئ ځکه چې دا باران ډېر شدید شوی دی. دا د الله پاک د طرفه په موږ باندې یو عذاب دی. نو الله پاک دې زموږ نه دا عذاب چت کړی کړي ځکه چې پاکستان رونه ډېر زیات ځپلی دي. هلته ډېر کورونه خراب کړي دي. جالی مالی نسخان چې کومه دېرته ډېر شوی دی. نو دغه هم زموږ ورونه دي خامخا د دې سره ودرېږئ. دا بل څوک نه دي، دا زموږ ورونه دي او بې پښتانه هم دي نو مسلمانان هم دي. چې مسلمان شي هغه زموږ ورور شي. نو تاسو د دغه سره ودرېږئ. د دې لپاره تاسو ځای ته ځای ته دعا وکئ چې دغه عذاب الله پاک د دېونه چوت کړی کړي. نو ویډیو راسره پوره وګورئ او مخکې د ملګرو سره خامخا شیر کړئ چې د ټول نه زیات خلک دیو ته دعا وکړی کړي. الله پاک دې چې کومه دی دیوله د زړه صبر ورکړی کړي. څوک چې د چا وفات شوي الله پاک دیو ته بخښنه وکړی کړي او خدای پاک دې چې کومه دی د دیونه د عذاب چوت کړی کړي. زموږ نور هېڅ وس نه کېږي، صرف دوام کېږي وس چې دیو ته به زیاته دعا کوو. بېګا ده تاسو د دې لپاره خامخا دعا وغواړئ د الله نه چې نور د دیونه د عذاب پتلی کړي. دا سیلاب ما په زندګۍ کې نه ولیدلې. په پیر نظر مې دا سیلاب ولیدو. 25 سال عمر مې دی دا سیلاب ما نه ولیدلې. په پیر نظر باندې مې دا سیلاب ولیدو. اوس ما پر حضرت رضا تراک دی. یو نوی خپرونې پورې اجازه. السلام علیکم.